هغه غزل نه ستایي، نه نه، هر وخت ستایي، هر وخت ستایي. صرف د پښتون شاعر مجبوریت په دغه شعر کې ما ښودلی دی خلکو ته چې پښتانه غواړي چې د مینې محبت سندرې شعرونه ولیکي، خو نشي کولی ځکه په وطن داسې حالات دي. وایي پرون لیلا داسې په چل ول کې ګیله کوله، پرون لیلا داسې په چل ول کې ګیله کوله، ویلې خفه نه شي څه داسې یې کیسه کوله چې ته شاعر یې خو د مینې کیسې نه پېژنې، د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژنې. چېرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا، یا مې زلفان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا، یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا، یا خو مې چیرې د بنګړو ډک مړوندونه یاد کا، چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکه، یو دوه زما په دې نرۍ غاړه غزل ولیکه، چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي، زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي، چې کله وستایې زما د مخ سرخي لالیه، بیا دې منم هر یو شعر او شاعري لالیه. ما بیا په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل، ما بیا په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل، زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل. ما ورته وویل لیونې د ستا کیسه په ځای ده، زه یې منمه د ستا هره یوه ګیله په ځای ده، دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی، هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی، خو زه څه وکړمه پښتون یم خیاره درومي، قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپه را درومي، څنګه یې ولیکم ضمیر اجازه نه راکوي، ما ته د وران وطن تصویر اجازه نه راکوي، چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي، هغه د کلي په جومات د بامبار دود را یاد شي، چې سره لبان ستایم نو سرې وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي، هغه د پلار په مخ چې تلې وینې مې زړه ته راشي، هغه د مور پر سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي، د ضمیر نه یمه چې ستا په مخ سرخي یادوم، په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم. اوس زه د ستا د شنو اوس زه د ستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم، که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم، اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم، که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم، اوس ته خدای چې زه د ستا نه آخري نازونه یاد کړم، که د کلو برومندو فریادونه یاد کړم، ړنګه ځواني لوټې بازارونه راشي، اوف بیا مې یاد ته د خپل کور رنګ دیوالونه راشي، زمونږ په لر او بر افغان کې امتونه جوړ دي، په هر یو کلي او هر کور کې متمونه جوړ دي، مونږ په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي، له جنازو نه مو سم لوی لوی کتارونه جوړ دي، د کلي پیغلې د بېلتون په رنځ رنځورې ژاړي، دلته په هر یوه کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي، ستر یې مات شو په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي، ټکرې یې پاتې شول په منډو ځي سرتورې ژاړي، بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي، په یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي. اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کم، د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کم، اوس ته خدای چې زه د ستا نتکې چرګل یاد کړم، کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم، څنګه د ځوانانو په لاشونو باندې شپې واړوم، څنګه په دې سویو اندامونو باندې شپې واړوم، ما ته د دغو شهیدانو وینې زور راکوي، د خړ کمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي، چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم، چې د مورکۍ په دعاو چت لاسونه وینم، نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم، د پښتون کام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم، لا خو مې ارتې تڼۍ واړه دښمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي، ما د طاهر د وړ لا خو مې ارتې تڼۍ واړه دښمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي، ما د طاهر د وړ د سوي بدن پور وانخیست، مالا تر نن بدل د ګران هارون بېلور وانخیست، مالا د خپل قوم ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د امید غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي، مړي بې شمېره دي د کوم کس به نام یادوم، زه په غزل د خپل افغان قوم قتل عام یادوم، لیلا ما وبخښه خالونه وربل څنګه یاد کړم، ستا نارې غاړه تورې سترګې چرګل څنګه یاد کړم، تر څو چې ونه کړم د دغو تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل، د کونډو بورو ځورېدلو یتیمانو بدل، تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن، د باروتو په ور وریته وسوځېدلي وطن، تر څو چې بېرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم، زه مې چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم، زمانه مه کوه لیلا د شنو خالونو تمه، د سته په حسن د غزلو او شعرونو تمه، نو لیلا سوړه سویلی وکړ، بیا یې دا وویل په عاجزي یې غرېو نیولي په ژړا وویل چې اوف ما ماف که ګیلې بس که ګیله منه یاره، د لر او بر افغان ولس په در دردمنه یاره، د لر او بر افغان ولس په در
مسافر یم یادومه په دعا کې خپل وطن په ژړا کې خپل وطن په خندا کې خپل وطن څومره خوږ څومره عزیز دی په دنیا کې خپل وطن په ژړا کې خپل وطن په خندا کې خپل وطن په ژړا کې خپل وطن په خندا کې خپل وطن ماته مور په شانتې ګران دی په معنا کې خپل وطن په ژړا کې خپل وطن په خندا کې خپل وطن څومره خوږ څومره عزیز دی په دنیا کې خپل وطن په ژړا کې خپل وطن په خندا کې خپل وطن په ژړا کې خپل